أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا له كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. سورہ البقرہ آیات نمبر 65-66 پدې آیاتونو کې څه بیانېږي؟ پدې آیاتونو کې دا بیانېږي چې بنی اسرائیلو د الله حکم په چل او په تدبیر سره چې دنو پرېښی و. بنی اسرائیلو د الله د حکم خلاف ورزي کړې په هیلې سره، په چل سره، په پټ تدبیر سره. بنی اسرائیلو د الله ښکارا احکام هم مات کړل او په هیلو سره چې دن هم مات کړل. یو سړی ښکارا د الله حکم نه مني ماتی یې، یو بل سړی دی چې هغه د الله حکم ماتی په یو چل سره او په تدبیر سره. نو بنی اسرائیلو دا دوانه کارونه کړو. دا الله وعده ماتې کړې، وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. دا الله حکم احکارم مات کو او دلته په پټ تدبیر او په پټ چل سره او په هیلې سره هم مات کو. او دا واقعیه چې ذکر کوي نو په دې کې مقصد څه ده؟ دا قصې ګوره نه دي، قصې الله نه ذکر کوي، د دې نه یو نتیجه راوباسي، یدي یو مقصد یې الله چې دا بیانوي. هغه مقصد د دې دا دی چې الله تعالی بنی اسرائیلو له په دنیا کې خلافت ورکړی او مشري ورکړو او دیو د الله تعالی احکام مات کړه ښکارا او په پټه باندې. نو الله تعالی تی د مشري او خلافت واغستو او بنو اسماعیل ته چې دنو منتقل کو. دی امت ته الله تعالی خلافت او مشري چې دنو منتقل کړل. هدي کې دا مقصد بیانې وس په دنیا کې رټول نه غوره امت هغه د نبی له صلوات و سلام امت ته چې دا توحید کار وکړو، توحید د پاره توحید پیغام بچیدنو رسیو، د الله د یووالي خبره وکړو. پس زمانه کې بنی اسرائیل غوره امتو چې توحید ورسره وو او چې بیا د الله د احکام خلاف ورزي وکړل نو الله تعالی ته هغه مشري چې دنو واغستله دی امت ته چې دنو حواله کړله چې دا امت به د توحید د پاره چې دنو کار کوي. په دې واقعیاتو کې دا مقصد بیانېږي. نو دی امت ته به دام ویو که تاسو ګورئ دا کارونه وکړل نو ستاسو نه هم چې دینو دا مشري چې دینو اخیستی کېږي. ګوره د کم په وجه چې د بني اسرائیلو نه اخیستلی شو وه. نو دا ټولو تفاسیرو لیکلي چې دا یو بني اسرائیلو ډله وه د بحر قلزم په کناره باندې چې دینو اوسېدله. بحر قلزم یعنی بحر احمر د دریا په غاړه باندې چې دنو اوسېدله او دا د داود علیه السلام نه لږ مخکې چې دنو دا تېره شو ده. موسی علیه السلام د عیسی علیه السلام نه 1400 کاله مخکې 1300 قبل مسیح کې چې دنو تېر شوی او داود علیه السلام بیا په 900 قبل مسیح کې چې دنو هغه تېر شوی دی. داود علیه السلام او د موسی علیه السلام په منځ کې 400 سال چې دنو فاصله ده. بیا د داود علیه السلام نه پس سلیمان علیه السلام دا راغلی. نو بنی اسرائیلو ته د موسی علیه السلام په جواب باندې دا ویلی شو چې تاسو د جمعې په ورځ چې دنو دا خاص کړي د الله عبادت لپاره. دیو په هغې کې وویله اختلاف یې وکړو چې زمونږ د جمعې ورځ نه ده خوښه
مونږ د هفتې ورځ چې دی نو دا خوښوو نو چې اختلاف یې پې وکړو نو زه الله ورته وویل زه د هفتې په ورځ باندې چې دی نو بندګي کوئ زما خو د هفتې په ورځ باندې بندګي داسې ده چې د سهار نه واله د ماښام پورې یو بل هېڅ کار نه کوئ صرف بندګي به کوئ او نور د دنیا دا شپږ ورځې چې دی نو دا د دنیا کارونه کوئ تجارت کوئ څه کوئ لکه څنګه چې موږ ته ویلی شوي دي د جمعې په ورځ باندې د جمعې ټوله ورځ نه ده د جمعې د اذان نه واله اولنی اذان چې وشي د مانځه د ختمېدو پورې په دې کې یو بل کار نه کوي ګوره خرید و فروخت تجارت ګوره حرام دی ناجایز دی یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الی ذکر الله وذروا البیع دا الله ذکر ته منډې به وهې دا الله بندګۍ طرف ته به جلدي کې اهتمام وکړي او په دې ټایم کې تجارت ګوره حرام دی ناجایز دی او چې بیا منځ وشي نو پنتشروا فی الارض بیا چې دی نو په ځمکه کې خواره شئ بیا تجارت کوئ او د جمعې د مانځه نه چې پس څوک تجارت کوي نو الله په تجارت کې بوله ګټ اچوي ګوره په تجارت کې بوله الله برکت اچوي تجارت د ګټې وخت دقه دی چې د جمعې منځ وکړې او بیا لاړ شي خپل تجارت او خپل دکان چې دی نو کلاو کې وکینې زموږ نه خلک الټه روان دي د سهاره نه ماسپښینه پورې تجارت کلاو کړی او چې کم ټایم ورته الله ویلي چې وس کوئ نو په هغه ټایم کې دا خوب کوي ودیو په هغه ټایم کې تجارت نه کوي نو ټایم دقه دی خام او زمونږ دا خلک نه دی د جمعې ورسره ګوره هېڅ اهتمام نشته دی ګوره جمعه د ورځو سرداره ده خام د ورځو سرداره ورځ ده د اخترو د ورځو نه هم زیات چې دی نو د دې اهمیت دی ګوره صحابه کرامو به د جمعرات د ورځې نه چې دی نو د دې اهتمام چې دی نو شروع کولو د جمعرات د ورځې نه او نن چې دی نو مسلمانان په هغه ټایم کې راځي چې د مانځه د ودرېدو ټایم یې ګوره الله تعالی دې امت نه د سهار نه د ماښام پورې دا ورځ نه ده اخیستې د بني اسرائیلو په شان چې دا ټوله ورځ مال راکوي اوس څومره ټایم یې ترې اخیستی دی د اولني اذان نه واله تر د مانځه د ختمېدو پورې بس یوه ګنټه ټایم دی او هغه یوې ګنټې له هم چې دی نو څوک ټایم نشي ورکولی خلکو هسې بېګار جوړ کړی دی ښه بېګار به د دین نه جوړی د الله د احکامو نه به بېګار نه جوړی بني اسرائیلو هغه دی دا چل وکړو نو الله تعالی د شادوګان او خنزیران جوړ کړله د الله حکم سره چې دی نو هیله وکړله د الله حکم یې چې دی نو بدل کو د جمعې ورځې له چې دی نو وختي راځه خام سړی غسل وکړي جامې پاکې واغوندي او وختي چې دی نو راشي صورت کهف چې دی نو هغه ولولي خوشبویي ولګوي دا ټول سنت طریقې دي ښه دا ټول سنت طریقې دي واعظ نصیحت چې دی نو هغه واوري چې یوه خبره هم ته زده کړې که نه دا ستا دپاره کافي ده یوه خبره خو دا خلک چې دی نو نه پوهېږي کېږي نو بس دنیا ته مخه شو ده دنیا مخکې منډې وي او دا پسې شاته منډې وي او په لاس باندې نه ورځي نو په لاس یې الله تعالی داسې خلکو له نه ورکوي ښه دنیا چې چا خپل مقصد آخرت وګرځوو نو دنیا په دې پسې را روانې ښه او چې څوک پسې منډې وي د هغې نه چې دی نو ښه تختي ګوره دنیا دا ولې موږ د پریشانو سره مخامخ یو د الله تعالی دین ته چې دی نو موږ شا کړله نو دا دې بني اسرائیلو ته دا وویله شو چې د هفتې په ورځ د سهار نه د ماښام پورې د الله بندګي کوئ او د دنیا هېڅ کار مه کوئ د دې تعظیم به کوئ ادب به کوئ نو دا حکم دیو ته د موسی علیه السلام په ذریعه باندې ملاو شوی نو دیو د دې تعظیم کولو را روانو 400 کاله داود علیه السلام نه لږ مخکې زمانه کې په دغه وخت کې چې د خلکو دا حکم
بدل کو په هیلې سره په چل سره هیله او چلې څنګه وکړو هیله داسې وکړله او د الله تعالی امتحان ته ګوره په نورو ورځو باندې میان نشته میان شته خو لاندې د سمندر په تeh کې دي امتحان ته ګوره چې په دې ورځ باندې چې دی نو میان ډېر زیات دي پورته چې دی نو رادانګي د سمندر دا سطحه نه ده د میان نه سي ډکه ده په لاسونو م رانیویږي دا اوس امتحان دی چې دیو بندګي کوي او که دیو میان رانیسي نو دیو داسې چل جوړ کو چې تفاسیر خو دوه خبرې لیکلې چې یا داسې چل وکړو چې لښتي یې جوړ کړله لښتي یې جوړ کړله دې سمندر ته او هغه لښتي چې دی نو داسې راغلو دی خوا نو دوی مایانو به دا ټوپونه والا نو په دې لښتو کې به چې دی نو داسې را روانو نو چې دی خوا به راله بیا ورپسې دیو چې دی نو هغه لار بنده کړله نو میان به دی خوا چې دی نو پاتې شو بیا به د اتوار په ورځ باندې چې دی نو راواغېستله او یا به چې دی نو د اتوار په شپه باندې راواغېستله نو چا به ورته چې وویله چې دا خو په دې ورځ باندې موږ منع شوي چې میان به نه نیسئ تاسو ولې دا کار کوئ نو دیو به ورته وویله چې دا خو موږ د هفتې په ورځ نه دي نیولې دا هم د اتوار په شپه باندې نیولې یا هم د اتوار په ورځ باندې چې دی نو ونیوله او ګیر شو به د هفتې په ورځ باندې و دویمه خبره دا لیکله چې دیو به یې کونډې او جالونه چې دی نو ور واچېله د جمعې په ورځ باندې د جمعې په ورځ باندې بیا جالونه او کونډې ور واچېله نو بیا به چې دی نو دا دیو د اتوار په ورځ باندې دا جالونه چې دی نو راواغېستله دا کونډې نو دا میان به پکې ګیر شو د هفتې په ورځ باندې د هفتې په ورځ دیو به راواغېستله د اتوار په ورځ باندې نو د الله تعالی د حکم سره چل وکړو ښه په چل ول باندې د الله حکم یې چې دی نو مات کو په هیلې سره حالانکې دیو منع شو چې جال به هم نه ور اچوئ میان بلکل نه نیسئ نو دیو په دې طریقو باندې چې دی نو ونیوله د هفتې د ورځې نه ورته چې دی نو جال جوړ کو او چې چا به ورته ویله چې دیو تاسو ولې دا ونیوله نو دیو به ویله چې خپې په اوبو کې دي لا موږ نه دي راغېستې خپې په اوبو کې دي دا ځینې خلک نه دی دا مولیان یادوي وایي مولیان یې خپې اوبو ته کوي نو د دې مقصد دا دی چې دا مولیان چل ول کوي نو دیو چې دی نو دا حکم بدل کو نو په دې کې درې قسمه ډلې پیدا شوې درې قسمه یو خو دا ډله وه چې دا چا دا کار کولو دویمه ډله دا وه چې هغوی به میان نه نیوله خو دې خلکو ته یې څه نه ویله ګورئ دا خلک یې نه منې کوله درېیمه ډله وه د نیکانو خلکو وه د علماو وه د صالحینو خلکو وه هغوی به امر بالمعروف نهی عن المنکر کولو او دې خلکو ته به واعظ کولو نصیحت به کولو دا کار مه کوئ مه کوئ نو دیو بس خپله خبره کوله چې دا هم د هفتې په ورځ نه دي نیولې دا هم د اتوار په ورځ باندې راغېستې دي نو چې د هغوی په واعظ په نصیحت باندې ونه شو نو هغوی تیس ته جدا شو دا نیکان خلکو او دغه دویمه ډله نه وه دا میان یې نه نیوله خو چاته چې دی نو خبره هم نه کوله دیو به د علماو ته او د نیکانو خلکو ته ویله تاسو ته ولې نصیحت کوئ مړه په قلاره پرېږدئ بس د الله تعالی عذاب پوه شه او دیو پوه شه دا ځینې خلک نه دي دا چې نیوټرن غونته کي وایي یاره د چا په کار کې مې کار نشته یاره زموږ مفادات دي د دغې ډلې نه هم چې دی نو موږ ته څه پیدا میلاو شي د دې بلې ډلې نه هم چې دی نو موږ ته څه پیدا میلاو شي دا په هر دور کې دا داسې خلک وي نو هغه نیکانو خلکو داسې چل وکړو چې هغوی جدا شوتي په منځ کې دیوال والو دیوال چې دا خلک په نصیحت باندې په تقریر باندې نور نه کیږي دیوال یې ووالو او د دیو دا کلی چې دی نو دا دغې کلي نه چې دی نو جدا شو یوه دروازې پکې صرف پرېښودله چې دا خلک خپل خپلوان چې دی نو ځي راځي نو بیا الله تعالی حکم وشو چې کونو قردة خاسئین چې شی شادوګان ذلیله دیو چې سحر را پاسېدله الله تعالی دا آسمانی یو आवाज په دیو باندې شوی و
عبدالله ابن عباس نقل کوي تفسیر قرطبي کې چې دیو کله سحر را پاسېدله نو د دیو چې دنو شکلونه بدل شو. عبدالله ابن عباس قول دا ده چې نوجوانانو الکانو نه شادوغان جوړ شو، د بوډاګانو نه خنزیران جوړ شو او ټول بدل شو. ګوره ښه نر ښځې ګوره زنانم چې دنو هغه بدل شوی، لکۍ چې دنو په ټولو پسې شوی، لکۍ شکلونه بدل شو. نو دا کم نیکان خلق چې وو نو دیو چې سحر را پاسېدله نو هغوی هم حیران شو چې په دې کلي نه خو څه شور نه راځي. نور کله به شور و زوږ و منډې تړلې به وي، دروازه به سهار وختي کلاو شو وه. نو دیو داسې چل وکړو چې دا خیر خدای که نه څه چل به وي. دیو په دې دروازه له دنې نه بند دیو په دې دیوال باندې ور واوښته چې په دیوال ور اوچت شو چې ویې کتله د خلکو نه خنزیران او شادوګان جوړ شوي دي او ګرځي را ګرځي بس چې دنې جاړې او چغې وهي. بیا چې دیو ورغله نو دیو ورته وویل چې تاسو ته موږ نه وویلي. نو دیو به چې دنو سرونه ړقوله چې یاو تاسو موږ ته ویله خو موږ نه منې کېدو. نو دا بس 3 ورځې وو. عبدالله ابن عباس قول تفسیر قرطبي ابن کثیر نقل کوي چې 3 ورځې پس دا بیا هلاک شو ټول. د دیو نسل چې دی نو هغه خور نه شو، بس دا مسخ شو او د هغې نه پس چې دی نو دا قوم ایسته ختم شو. نو د الله تعالی حکم یې بدل کو په چل باندې. نو الله تعالی دې دا جوړ کړل ښه خنزیران او شادوګان، حقیقي شادوګان د دیو نه جوړ شو. څوک چې د الله تعالی د حکم سره چې دی نو دا چلونه کوي. نو تب اوس وې ستا په ذهن کې به سوال پیدا کېږي چې دې امت خو چې دی نو د بني اسرائیلو نه داسې کارونه وکړي چې بني اسرائیلو نه پسې اخوا تللي. د دې دا امت ولې نه مسخه کېږي؟ نو نبی علیه صلات وسلام دعا ده ښه چې الله تعالی دې نه دعا غوښتل چې زما امت نه مسخه کېدو نه چې دی نو وساتې او زما امت په یو ځای باندې چې دی نو الله مه هلاک کوه. دا د نبی علیہ السلام د دعا د وجې نه. حالانکه ولې په دې امت کې خلکو د الله تعالی د حکمونو سره دا هیلې او چلونه ونه کړله. خلک د سود لکه ښکاره حکم دی وایي دا سود مه کوئ، د الله د قرآن حکم دی سود. انفرادي هم کېږي او اجتماعي هم کېږي، د حکومت په سطح هم کېږي او عام خلک یې هم کوي. د الله او د رسول سره چې دی نو جنګ دی، سود مه کوئ. او چا ولا چې دنو هیلې راایستلې، چا ولا نمونه بدل کړلې. دا قهیله د کوم چې دی بني اسرائیلو کړو، نمونه ولا بدلول، پاغي باندې چې دنو شی حلالول. یو حرام شی چې دنو په دوکه سره چې دنو حلالول دي ته سوې هیله وای ښا. باطل چې دنو حق ثابتول دي ته هیله وای. په زکات کې خلک هیلې کوي، 11 میاشتې پوره شي نو خپل مال راوالي ښځې ته وبخي. دا سړی وایي زما سره په جب کې سم نشته وایو تس جب ګرځي. بیا چې 11 میاشتې بیا تېرې شي ښځه چې دی نو خاوند ته وبخي. دا چل روان دی د زکات سره. او زکات د کومې نسي ډېر شی دی مړه چې ته پکې هیلې کې. پخوانه به چې دی نو موږ ته اوس نه یادېږي، خو دلته به هیله اسقاط هیله به وه. هغه اوس دلته ختمه ده او په ښکته علاقې کې چې دی نو اوس هم شته دی د اسقاط هیلې به وي. یو وایي زه تا ته بخم او بل وایي تا ته بخم او تا ته بخم. موږ ته ډېر نه یادېږي، خو بس دغه یاد دی چې هیلې چې دی نو هغه به د اسقاط چې دی نو هیلې وي. نو دا ټول قسم هیلې څه دي؟ دا حرامې دي او ناجایز دي ښه. چې ته د الله تعالی حکم بدله په تدبیر سره او په چل سره، پټ تدبیر سره، نو دا به چې دی نو نه کې له دې نه به ځان ساتې. هغه هیله به جایز وي چې سړی پې داسې هیله که سړی وکړي چې زه د حرامو نه پې بچ شمه، نو دا به خیر دی. چې داسې یو تدبیر او سړی چل جوړ کړي چې د حرامو نه چې دی نو بچ شمه. یا داسې هیله
چې هغه یو سړی پې د ظلم نه چې دی نو بچ شي، د مظلوم مدد پې وشي، نو هغه به بیا خیر وي. لکه ایوب علیه السلام په باره کې راځي چې ایوب علیه السلام باندې الله تعالی چې دی نو ډېر غټ ازمایش راوستی و، ډېره بیماري وه، او د هغه بچي ختم شو، د هغه خپل خپلوان چې دی نو هغه ختم شو، مال او دولت او هر څه ختم شو، یوه ښځه ورته پاتې شوه، نور هېڅ څوک نه و. نو دومره غریبي پرې راغل وه چې د ایوب علیه السلام بیبي نه دی، هغې یوه ورځ چې دی نو خپل یخته او دا کنسۍ نه دي دا یې خرڅې کړې، نو ایوب علیه السلام چې له دې نه خبر شو نو هغه پې سخت خفه شو، وایي تا دا کار ولې کوو؟ نو وایي زه به چې دی نو تا 100 لختې وامه. څو لختې؟ 100 لختې به دې وامه چې زه کله ښه شومه. نو بیا ورته الله تعالی چې دی نو تدبیر وروښو، یو چلی وروښو چې دا ته 100 لختې وهې نو دا ظلم دی، ته یوه 100 ډکې راواله، 100 ډکې په هغې ولې یو غزار ورکړه چې بس ستا دا قسم به چې دی نو پوره شي. نو په دې دا ځکه جایز ده چې په دې کې د ظلم نه سړی بچ کېږي، په مظلوم باندې چې دی نو رحم دی. یا هغه هیله چې یوسف علیه السلام کړوه د خپل ورور سره، هغه هم یو پټ تدبیر و پټ چلو چې د هغه ورونه چې دی نو واپس ځي، نو خپل ورور ته وویل چې په دې ستا په دې سامان کې به مونږ دا پیمانه چې دی نو کېدو او تا په دې چل باندې چې دی نو پاتې کو، ځکه د نور ورون نه دی، د یوسف علیه السلام په دې ورور باندې چې دی نو هغه ظلم او زیاتې کولو، لکه څنګه چې یوسف علیه السلام سره کړو چې کوی ته اچولی و، نو داسې د یوسف علیه السلام په دې بل ورور باندې هغه نور ورونو چې دی نو هغه زیاتې کولو، نو هغه پیمانې ورته کېښودلو، بیا یې چې دی نو اواز ورته وکړو چې قافلې والا ودرېږئ زم نه لوښی ورک شوی دی، نو بیا یې د خپل ورور په هغه سامان کې چې دی نو هغه لوښی چې دی نو هغه راویستو. نو که داسې دغه وشي، هیله وشي، نو خیر دی ښه. نور چې ته داسې هیله کوې چې په هغې باندې چې دی نو تا حرام چې دی نو حلالی، دا بالکل ناجایز ده او د الله تعالی حکم چې دی نو بدلول دي، او دا دقې بني اسرائیلو کړو. بني اسرائیلو دا کارونه کړلي چې د الله حکم ښکارم مات کړلي او پټم په هیلو سره مات کړلي. دا دوه کارونه چې څوک کوي دا د بني اسرائیلو په لار روان دي. د یهودیانو کې دغه چلونه و ښه. نو د دې نه چې دی نو ځان ساتي ښه جي. نو د دې خلکو نه چې دی نو بیا شادوګان جوړ شو او دا 3 ورځې وو او د دې دا نسل چې دی نو بیا ختم شو ښه. او یا چې دی نو څوک په طلاقو کې هیله کوي، طلاقو کې به خلکو داسې هیلې کولې چې چا به 3 طلاق ورکړله، نو په 3 طلاقو باندې چې دی نو ښځه خو طلاقېږي، خبره ختمېږي. نو بیا به چې دی نو دې خلکو داسې چل وکړو چې چېرته یو طریقه پکې دا ده، خو دا داسې نه ده چې ته به داسې کې که فرض که داسې پکې راله چې هغه ښځه بیا بل واده وکړي د بل چا سره او بیا چې دی نو هغه وله طلاق ورکړي او بیا چې دی نو ته ورسره نکاح کوې نو بیا ستا دپاره صحیح ده. نو دې خلکو به داسې هیله کوله، دا حرامه ده او ناجایزه ده چې څوک یې کوي نو دا زناکاري ده، د دې نه به ځان ساتي ښه. نو هغه به چېرته چې دی نو مدرسې ته لاړو، چېرته طالب ته بیا ښځه چې دی نو نکاح کړله و چې ته له دې سره نکاح وکړه، یو شپه ورسره تېره کړه او بیا به طلاق ورکړي نو بیا به ورسره زه نکاح وکړم. نو دا هیلې به خلکو کولې ښه په دې بر صغیر کې پخوانه. نو بیا به چې دی نو داسې چل وشو چې هغه ښځه چې دی نو هغه به م ورسره چې دی نو ایسته وتښتېدله، بیا به هغه سړی ګرځېدو و یا طالب څه شو هغه به چېرته تللی و بیا به ایسته وتښتېده. نو چې تا 3 طلاق ورکړله نو تا خبره ختمه کړه، اوس پکې نور څه ګورې؟
وای وس بس چل کوو بیا وای وس بس چل کوو د بجلی تارونه سړی ګوتې وروړي نو چل کېږي نیسې که نه تا ولې تارونه لاس وروړله ته ولې دې ته نږدې کېدې چې روډ ته سړی راودانګي نو ګاډی به نه وایسه د الله حدودو ته ولې نږدې کېدې نو زه تا ته وایم درې که درې یو وي دې بانډو ته لاړ شه او داسې سړي نه تپوس وکړه چې په هېڅ هم نه پوهېږي چې سکول یې ویلی هم نه یو وایي دریو ته درې وایي که دریو ته یو وایو نو هغه به هم تا ته ووایي چې درې مړه دریو ته یو چا ویلی دی هغه هله چې داسې دی چې یو سړي اوس نکاح وکړو نکاح وشو او نزدېکت نه دی شوی نو که سړي طلاق ورکړله درې نو هغه به یو حسابېږي دا یو صحیح په دې یو سره طلاق شو دا دوه چې دی نو هسې لاړه او نور چې تا درې وویلو جو هغه درې دي که نه تا نه یو سړی درې خړسته تیر کړي نو دا درې شو که یو شو دا به درې ښه په دې کې به چلونه ولونه نه کوي هیلې پکې خلکو چې دی نو رایستل دي نه هیلو نه ځان ساته ښه چې سبق ته ګورئ ولقد علمتم الذین او یقینا تاسو ته معلومه ده معلوم دي هغه کسان اعتدو چې زیاتی کړی و منکم ستاسو نه ګوره دلته الله تعالی داسې ونه ویلی و چې و اذ قاله رعایات کوي دا واقعه و اذ قال موسی و اذ اخذنا مخکې آیتونو کې داسې تېر شو دا ولې نو که داسې الله تعالی ویل وی نو دیو به انکار کولی چې دا واقعه موږ ته نه معلوم دی یهودیانو مدینه کې چې کوم اوسېږي الله تعالی ورته داسې وویله وایي په تحقیق سره تاسو ته معلوم دي هغه کسان چې زیاتی کړی و ستاسو نه دا تاسو ته معلوم دي ګورئ او په دې کې د دیو شرم و ځکه چې د خېټو دپاره دیو د الله تعالی د حکم سره چل کړی و د خېټو دپاره د میانو د نیوو دپاره نو الله تعالی ورته وایي دا تاسو ته معلوم دي ښه هغه کسان چې زیاتی کړی منکم ستاسو نه په سبت په ورځ د خالي کې په ورځ د خالي کې څنګه یعنې د خالي په تعظیم کې تعظیم یې نه و کړی د دې ورځې سهار نه د ماښام پورې دیو ته حکم و چې عبادت به کوئ او دیو پکې چې دی نو دغه هیلې وکړلې په چل باندې عبادت هم ونه کو او میان هم چې دی نو ونیوله فقلنا نو پس وویل مونږه لهم دیو ته کونو شی قررتن خاسئین شادوګان ذلیله هلته صورت اعراف چې لږ وګورئ که نه هلته د دې تفصیل لږ زیات دی هلته وایي واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر وایي تپوس وکړه دیو نه په باره د هغه کلي کې چې و نږدې دریاب ته او زه زر دا معنی کوم کله چې دیو واوښتله په ورځ د خالي کې یعنې زیاتی یې وکړو او راتلل به دیو ته میان هیتانهم میان په دې ورځ د خالي کې یوم سبتهم په ورځ د خالي د دیو کې ښکاره او په هغه ورځ چې خالي به نه وه نو لا تعتیهم نه به راتلل دیو ته دا میان دارنګې امتحان وکړو موږ په دیو باندې په سبب د دې چې دیو نافرماني کوله او کله چې وویله دیو نه یوې ډلې دیو ته چې ولې تاسو نصیحت کوئ دې قوم ته چې الله تعالی هلاک کوونکي د دیو لره یا عذاب ورکوونکي د دیو لره عذابا شدیدا عذاب سخت نو قالو ویل هغوی معذرتهم دې دپاره چې عذر پیش کومږه الی ربکم رب ستاسو ته ولعلهم یتقون او دې دپاره چې دیو بچ شي د دې ګناه نه کومه بله ډله چې وه میان به نه نیوله خو دا خلک یې بچ کوم نه نو هغه نیکانو خلکو ته وویل تاسو ولې دیو ته نصیحت کوئ نو هغه ورته وویل چې دې دپاره چې الله سبا چې دی نو زموږ څه وزر نه وي چې الله تعالی رانه تپوس وکړي چې څه وزر زموږ سره چې دی نو بیا نه یو چې موږ خپل کار کولو او دویم د دې دپاره چې دا خلک بچ شي نو فلما نسو نو هر کله چې هیر کو دی ما هغه څه ذکرو چې نصیحت کړی شوی دیو ته په دې سره نو بچ کړه او نجات ورکوم هغه کسانو ته چې منع کوله د بدۍ نه او راونیولم هغه کسان ظلمو چې ظلم یې کړی او بعذاب په عذاب سخت سره بما کانو یفسقون په سبب د دې چې دیو نافرمانی کوله او پس هر کله چې دیو سرکشي وکړله د هغې نه چې منع شوي دیو نو وویل موږ دیو ته چې شی شادوګان ذلیله
دا په سورۃ اعراف کې چې دین راغله. نو دلته الله تعالی وایي چې موږ وویل دیو ته قررتن خاسئین شادوغان ذلیله. دا نور شادوغان چې دي نو دا ګوره ذلیله نه دي، دا خو الله تعالی پیدا کړل په خپل شکل کې. خو دغه شادوغان چې د دوی انسانان نه جوړ شو دغه ذلیله وو. د دې نور شادوغان چې کوم دي د دې لپاره خلک راضي تماشې کوي، خلک وسولبي کوي، کیل کود کوي، ماشومان څوک ګډیو، خلک ول ورزي تماشې کوي. دغه ذلیله نه دي، دا ذلیله شو. دا بنی اسرائیل د دیو خواله چې نن څوک راتلم نه خلکو تی نفرت کولو درې کېږي. خلک چې وایي سپیته وایي کورې شیو، دا ورته ځکه وایي د نفرت د وجې نه. دا ذلیله دي ښه، دا نور شادوګان نه دي ذلیله، او د الله مخلوق دی. نو فجعلناها نو وګرځوله موږ دا واقعه نکالن عبرت لما بین یدیها د هغه چا دپاره چې په دې کلي کې وو، د هغه وخت د خلکو دپاره، یعنې خوا و شا په دې علاقه کې موږ د دې خلکو دپاره دا عبرت وګرځوو. وما خلفها او وروستو د دغې کلي نه، یعنې د دې کلي پسې شاته چې نور کلي وو نو هغوی هم ته خبر شو هلکه په دې علاقه کې داسې چل شوی دی. نو خلک راله ویې کتله چې هلکه انسانانو شادوګان چې دی نو جوړ شوي دي. دا خلکو دپاره عبرت شو. او وروستو چې نور څوک په دې پسې را روان دي د هغوی هم دپاره چې دی نو عبرت شو چې بیا د الله تعالی د حکمونو سره چل ول نه کوي. وموعظة للمتقین، او دا نصیحت دی دپاره د تقوا والو. متقین چې په قرآن کې راشي دا د دې امت خاصه ده او صفت دی. متقین دا لفظ نه دی، دا په دې نور امتونو کې نه و، هلته ربانیین ټکی راځي. ښه ربانیین الله والا، او دلته چې د متقین راځي دې امت دپاره. نو چې د دې نه دا متقیان پرهیزګاران نه دي، دا تی نصیحت واخلي. ګورئ متقین د هغې نه عبرت هم اخلي او فایده ترې اخلي. او عام خلک چې څوک متقیان نه وي هغه بس خبره واوري او په یو غوږ یې واوري او بله غوږ تېره شوله. متقین د دې نه فایدې اخلي. نو دا د متقینو دپاره چې دی نو، او نور بل دا چې د دیو سره د الله تعالی سره دشمني نه وه او نه د الله تعالی دا خلک بدي شو. خو دا په دې وجه چې دیو د الله تعالی احکام مات کړله په چل او په پټ تدبیر سره، او ښکاره احکام یې ماتوله او پټ چې دی نو احکام یې هم ماتوله. نو صرف چې الله تعالی عذاب په دیو باندې راغی چې شادوګان ته جوړ شو، نو د هغه دو ډلو نه شادوګان او خنزیران جوړ شو. صرف یوه ډله بچ شوله چې هغوی د دیو نه بایکاټ کړی او دیوال یې ورته والی دیوال، او ځان نه اوسېدله چې امر بالمعروف نهی عن المنکر والا خلک و. هغه خلک الله تعالی پاتې کړله، بچ یې کړله، هغوی ته یې څه ونه ویله. او د دې دوو ډلو نه چې دی نو دا څه جوړ شو، دا خنزیران او شادوګان. نو ته ځان په دې کې شامل کا چې زه به د نیکۍ حکم کومه او د بدۍ نه به خلک منې کومه. که په هر ځای کې یمه، که هر څو کې دا حکم به کوم، که په خپل کور کې یمه، که خپل بچي او که نور زما په محله کې چې دی نو خلک یي، په دې باندې به نه شرمېږې، په دې باندې به ځان نه نانګاره کوې. که تا ته څوک کنځلي هم وکړي، که تا ته څوک قارم شي، په دې حق کې په حق بیانولو کې ګورې تکلیف وي، خو ته به دا بیان چې دی نو کې ګورې. دا امت چې بچ دی په دې امت کې دا خلک دی ګورې چې الله تعالی طرف ته خلک رابلي او د بدونو چې دی نو خلک منې کوي. نو هر سړی به داسې جوړېږي ګورې من رعا منکم منکرا فلیغیر بیده. څوک چې یو منکر کار ویني نو په لاس دې منع کړي. ستا په کور کې په لاس باندې طاقت دی، ته به ژبې ته به نه ځې، ژبې خبره په هغه ځای کې کې چې ستا په کم ځای کې په لاس باندې طاقت نه رسېږي. په دې کې بیا ګناهګار چې په لاس دې طاقت رسېږي او ته د ژبې وینا دویم سټپ له ځې، دا به نه کوې. په کور کې ستا طاقت رسېږي، په یو اداره کې ته مشر یې، هلته ستا طاقت رسېږي، په لاس باندې ته منې کولی شي. نو دا ته ولې نه منې کوې؟ په دې خو ته الله تعالی ته رانیسي، ته د کور مشر یې، خلک د سهار مونځ نه کوي او پراته یې بېلمازه، په دې کورونو کې وای فای لګېدل دي،
دا بهایي او بشرمي چې دی نو هغه پکې کېږي څوک پکې قرآن نه وایي نمانځه او داسې چې دی نو دغه حل دی بې پردګي ده جامو ته وګوره زنانو کم حد ته رسېدلي نو دا څنګه ته پلار یاره په دې باندې به الله تعالی ګوره تا رانیسي ته به د نیکۍ حکم کې د بدۍ نه به خلک چې دی نو منع کې او که دا دې نه کوله نو بس بیا مجرمې الله به دې رانیسي او په کوم ځای کې چې ستا اوس په دې محله کې ستا د لاس زور نه رسېږي د لاس طاقت نشته په کور کې رښتیا خو د کور نه بهر د لاس طاقت نشته اوس په ژبه وینا کې چې لکه دا کار غلط دی منې شی په ژبه وینا کې او چې بیا ته دومره کمزوری شوې چې په ژبه وینا هم نشي کولی نو بیا به څه کوې بیا په زړه کې چې دی نو هغه کار بد ګڼې ګوره هغه کار بد ګڼې په دې ګاډۍ کې چې روانې کله ناکله پکې دا سورلو دا ګاډۍ ټیپ پکې ولګوي نو بس ښه خبره دا ده چې ټیپ بند کا نه بندوي بس چې نو راکوزې کا په دې باندې خاموش مه پاتې کېږه اوس دغه میوزک لګېدلی دی په دې کې ګاډۍ اکسیډنټ وړ شو مړ شوې د ذلت مرګ دی نو بس راکوزېږه تې او خبره چې دی نو هغه کوه ښه خبره به کې بس موږ دا نه اورو بس دا بند کا په دې ځای کې مه خاموش کېږه په هر ځای کې د ګناه کار کېږي خبره کوه وینا کوه او بل واقعاتو کې راځي الله تعالی نبی علیہ السلام جبریل امین راولېږلو چې لاړ شي یو علاقه چې دی نو پاستر کا جبریل چې راغی ویې لیدله په هغې کې یو نیک سړی دی او ورځ او شپه چې دی نو د الله تعالی بندګي کوي جبریل واپس لاړو الله ته عرض وکړو چې الله په هغې کې خو یو داسې انسان دی چې ورځ او شپه چې دی نو لګیا دی او بندګي کوي الله تعالی ورته ویل اول په دغې پاستر کا وروستو په دې نورې پاستر کا وایي ولې وایي بهر زمان نافرمانیانې کېږي فساد روان دی ګناهونه کېږي او د دې په دې تندي باندې معمولي قوت نه راځي دا په دې خلکو کې شامل دی ټولو نه اوله په دغې باندې تباه کا وروستو یې چې په دې نورو تباه کا نو ګوره ستا منځونه او دسونه بیا کار نه کوي ګوره چې تر څو پورې په تا کې دا کار نه وګوره غوره امت دا امت ځکه دی چې دا به د نیکۍ حکم کوي او د بدونه به خلک منې کوي ښه نو دا کار شروع کا چې د دې نه چې دی نو بچ شي ښه چې هغې ډلې نه چې دی نو بچ شي هغه ډله ګورو میانې نه نیوله دویمه ډله چې وه میانې نه نیوله خو خلکو ته خلک یې منې کول هم نه ګورې نو هغه هم ورسره غرقه کړه چې عذاب راځي بیا پکې دا نه یې ګورې تفاسیرو لیکلي چې ماشومان نه هم خنزیران او شادوګان جوړ شو لکۍ پسې وشوې نو ماشوم څه ګناه نو بس چې عذاب راغی بیا پکې دا نشته ښځو نه ولې جوړ شو چې هغه ښځو چې دی نو خپل خاوندان نه منې کوله په دې کې غټ باس دی خو بیا به چېرته کېږي انشاءالله نو فجعلناها نو موږ وګرځوله دا واقعه فجعلناها دا ها ضمیر یا دی واقعي ته راجع دی یا دی کلي ته راجع دی چې څنګه وې دواړه صحیح دی نو وګرځوله موږ دا واقعه یا وګرځوله موږ دا کلی نکالن عبرتو یعنی د دیو دا سزا دیو له چې موږ دا کومه سزا ورکړه دا موږ د دې د خلکو د عبرت وګرځوو لما بین یدیها دا کلي والا خلکو دپاره دا وخت د خلکو دپاره هغه زمانه کې چې څوک یا مخکې د دې کلي نه وما خلفها او وروستو د دې نه چې څوک د دې کلي نه وروستو د دغه خلکو دپاره عبرت شو یا چې وروستو را روان دي نه دي پیدا نو هغوی به چې دی نو خلکو ته بیان کوي چې داسې یو کلی و او په هغې به د هغې نه چې دی نو انسانان او شادوګان چې جوړ شو او موعظة للمتقین دا نصیحت دی دپاره تقوا والو ولقد علمتم الذین او یقینا تاسو ته معلوم دی هغه کسان اعتدو چې زیاته یې کړی منکم ستاسو نه په سبت په ورځ د خالي کې فقلنا لهم نو ورته وویل مونږه چې کونو شی قرتن خاسئین شادوګان ذلیلا فجعلناها نو وګرځوله مونږه دا واقعه نکالا عبرت
لما بین یدیها دغه وخت د خلکو د پاره وما خلفها ورستو د دینا د ورستو خلکو د پاره و موعظه او د نصیحت للمتقین د پاره تقوا والو د دې امت د تقوا والو د پاره. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. الہ العالمین د بنی اسرائیل د بد صفاتونو موږ وساتي. الہ العالمین په صراط مستقیم باندې روان